د فدراسیونونو سره مو همغږي څنګه ده؟ د فدراسیونونو څخه مو همغږي الحمدلله تر ډېره حده ښه ده، خو بعضې ناخوالې شاید په دوی کې وي. بعضې فدراسیونونه د فدراسیون یو داسې شی نه ده چې څوک یې راواخلي په کور کې کښېږدي. د فدراسیونونو مسؤلیتونه که دوستانو ته ووایاست جناب غلامي صاحب، فدراسیونونه کوم مسؤلیتونه لري او د دې ترڅنګ د فدراسیونونو پر وړاندې باندې تاسو کوم مسؤلیتونه لرئ؟ ستوري صاحب ډېر ښې موضوع ته دې اشاره وکړه چې خلک پاملرنه نه ورته کوي او عبث دغه یې ګڼي. فدراسیون یو داسې شی نه ده چې راواخلي په کور کې یا په دوکان کې کښېږدي. فدراسیون دا یو نمایندګي ده، افتخاري فدراسیون ده، له مرکزه درته درکول کېږي، هغه همکاري درسره کوي، د ملي ټیم لپاره امکانات برابروي، خارجي سفرونه درته برابروي، تا سپورټ وي، ستا لپاره یو څه پیدا کوي، هغه په مرکز کې ستا یو رئیس ته ناست، خو ته باید هغه ته کار وکړي. دا نه معنی چې فدراسیون خالي راوړې، ته اسناد ولرې وعده کړې زه د دې فدراسیون مسؤل یم یا امیر یم یا رئیس یم. فدراسیون کار غواړي. فدراسیون په اول قدم کې لکه مرکز چې تا ته نمایندګي درکړه، ته د فدراسیون سره 24 ساعت باید په اړیکه کې شي. ته د خپل فدراسیون لپاره باید په خپل بخش کې فعالیت باید وکړي. ته د ملي ټیم لپاره لار باید پیدا کړې. ته د ملي ټیم لپاره د خپل ولایت ځوانان باید وروزې، امکانات یې باید ورته پیدا کړې، هلې ځلې وکړې، ستړیاوې وکړې، فدراسیون ته دې رشد ورکړې. په مرکز کې که یو کلپ یې دوه یې کړې، ولسوالیو ته باید انتقال کړې، د خلکو پر سر لاس باید راکش کړې، یووالی باید وکړې، د خپلې رشتې ته د خپل فدراسیون ته رشد باید ورکړې. دا یو نمایندګي ده. نو که ته چیرې چې خالي فدراسیون راوړې کښېنې ورقه د اسناد راوړو زما په نامه شوه، دا په بند دوکان حواله ده. نو لار یې دا نه ده، لار یې دا ده چې له ادارې سره به په اړیکه کې، له ادارې سره په همغږي کې، له ادارې ټولو غونډو ته به حاضرېږې، د ادارې کوم قوانین دي، د اسلامي امارت د نظام کوم قوانین دي، دا به پر ځان تطبیقوې، پر شاګردانو به تطبیقوې، د دعوت و ارشاد چې کوم قوانین دي، د علم المعروف چې کوم قوانین دي، دا به پر د خلکو پر اولادو، پر استادانو، پر ټرینرانو، پر دې ټولو تطبیقوې. له ادارې سره به همغږي کوې، جوازونه به اخلې د ټرینرانو لپاره، د خپلو ورزشکارانو لپاره، د خپل د ملي ټیم د قهرمانانو لپاره به لار پیدا کوې. بیا به فدراسیون ته کار وي. اوس زموږ د فدراسیونو مسؤلین داسې تر بازو نه درته وایم چې له ادارې سره همغږي دي، نور ټول دغه چپ ناست دي. دا د دوی مسؤلیت ده، دا د دوی مسؤلیت ده، له ادارې څخه ځان لرې ساتلی ده. د ادارې غونډو ته نه راځي، کلنی پلان زموږ څخه ولایت هم غواړي، زموږ څخه ارزیابي کېږي، زموږ څخه مرکز هم غواړي ارزیابي راسه کېږي، سمینار راکول کېږي. نو چې موږ مرکز ته ادارې کار نه وي کړی، نو مرکز موږ په اول په دوم په درېیم مقام کې بیا نشي راوستی. او د بدني روزنې امریت مسؤلیت که دوی چیرې موږ ته کار وکړي، زموږ ولایت په اول مقام کې راځي. که خپل فدراسیونو کې له ادارې سره په همغږۍ سره که دوی چیرې موږ ته کار ونه کړي، ادارې سره همغږي ونه اوسي، نو زموږ ولایت هم بیا چې کړي په ټیټه درجه کې راځي. او زموږ مسؤلیت دا ده چې د دوی چې څه کوم هغه امکانات دي چې اصولي او قانوني لارې، هغه باید دوی ته موږ برابر کړو، لکه د غونډو لپاره د تالارې، د خوراکي، د اوبو، لوبغالي ورته پیدا کول، د سفریې د مرکز سره په اړیکه نیول، د دوی کوم مشکلات په سږ کال کې مو کوم عصریه ورته پیدا کړې وه؟ د دوی لپاره چې کوم هغه ته هم درته راځم، د دوی لپاره چې کوم لازم شیان یې مرکز ته پیشنهادونه وړل چې زموږ دغه فدراسیونونه سمینار ته ضرورت لري، سفرو ته ضرورت لري، تاسو ورته راسئ، دوی در وغواړي. دا ټول شیان زموږ مسؤلیت موږ به تر ځایه پورې رسوو او کړي مې انشاءالله الرحمن. دا عصري پوښتنې دې راسه وکړه چې د ورزشکارانو لپاره تاسو سږ کال د څو نفرو عصریه لري. تېر کال یې موږ تقریبا د 20 نفرو شاوخوا 20 نفرو عصریه د ملي ټیم راوړې ده. او په سږ کال کې موږ د 14 نفرو عصریه راوړې ده. 5 نفر موږ 14,200 افغانۍ ورته تسلیم کړي دي، چې په ټولو ګروپانو، مرکزو، ولایتو، مقام دا ټول په جریان کې دي. خو د بعضې فدراسیونونو عصریه نه ده راغلې. دا له څه وجې نه ده راغلې؟ دا د دوی له وجې نه ده راغلې. هغه فدراسیونو ته تاسو ډېر ښه شي ته اشاره وکړه، هغه فدراسیونو ته عصریه راغلې ده چې هغه له ادارې سره همغږي دي، هغه له مرکز سره همغږي دي، له خپلو فدراسیونو سره اړونده ارتباط یې کوي، د کار کوي، فعالیت کوي. او هغه فدراسیونو ته نه ده راغلې، البته که ملي ټیم ته تللي هم یي، خو همغږي له ادارې سره نه لري
او مرکز سره اړیکه نه لري د خپل شي پوښتنه نه کوي او په پښتو کې متل دی وایي کوچنی ونه زاړي مور یې نه وراخي نو که کوچنی وزاړي بیا یې مور وراخي نو چې دوی په خپل بخش کې غږ پورته کړي بیا به د دوی لپاره څه کېږي اسره بیا هم ورته راځي اوس هم د بعضې فدراسیونو لکه د پانګریشن او د کیک بوکس او د جمناستیکو د پارکور پر دې باندې ازما جنجال له مرکز سره چې مکتوبونه مې لیږلي دي ځم هم سبا پر دغه خاطر باندې چې زموږ بعضې فدراسیونو ته اسره نه ده راغلی البته که په ملي ټیم کې څوک نه وي صف نه وي د ملي ټیم عضویت ونه لري ستا دلته مسؤل ستا نماینده دی ستا هغه نماینده ته دې باید اسره راولېږي له مرکز څخه